ننګرهار ولایت کرنې ریاست د سیبارډ او ان ایچ ایل پی برنامو په چوکاټ کې د دې ولایت وسایوته بزګرانو سره د نږدې 2 میلیون افغانیو په ارزښت د کرنیزو وسایلو اصلاح شوو تخمونو او د روزنې په موخه د کبانو بچیو مرسته وکړه. ننګرهار ولی شاه محمود میخیل د مرستې ورکړې پر مهال وویل چې د کرنې وزارت د دوو برنامو سیبارډ او ان ایچ ایل پی له لوري د دې ولایت 14 ولسوالۍ وسایوته بزګرانو سره د 2,210,900 افغانیو په ارزښت د کرنیزو وسایلو لاشي او تخمونو او د روزنې په موخه د کبانو بچیو مرسته وشوه. نوموړي هم دا راز ویل چې د دې ولایت 14 ولسوالۍ 100 دیش بزګرانو ته کرنیز وسایل او تخمونه چې په کې لاسګاډي بیل رمبه د جوارو کر ماشین لوبیا جوار مي او نور توکي شامل دي ورکړل شول. د بزګرانو د سپارښتنه وکړه چې د کرنیز توکو اصلاح شوی تخمونو څخه به سمه توګه ګټه پورته کړي او د کبانو په روزنه کې لازمې هڅې ترسره کړي تر څو په دې برخه کې هم برزان بسیا شو. هغه زیاته کړه چې ننګرهار د کرنې لپاره ښې اوبه هوا او ځمکه لري او بزګران باید کرنیزو حاصلاتو په ډیروالي کې لا ښې هڅې ترسره کړي. ننګرهار ولی کرنیزو حاصلاتو په ډیروالي د غذایي توکو په صادراتو له کمو امکاناتو څخه په ډېرې استفادې او یو شمېر نورو برخو کې بزګرانو د سپارښتنې وکړې او ډاډ ورکړ چې د کرنې په برخه کې به ورته لازم سهولتونه برابر کړي. کرنې د وزارت نه مننه کوم چې د خپل دوه پروګرامونو چې هغه سباټ او چې بانک جهانی او د سعیدی د هغې حمایت کوي دا پروګرام دلته په ننګرهار کې د کلونو راپه دېخوا دی و تطبیقې دلته خو نن دیو تقریبا د 40 کورنیو ته یا دهقانانو ته چې فارمونه جوړ کړي د میانو نو دیو ته د میانو نوی نسل توضیح کړه چې د هر یو نفر دپاره تقریبا دا ټول مجموعي قیمت چې کوم یو ده 14 لکه روپۍ په دې باندې مصرف راځي. د دې نه علاوه د یو تقریبا 240 دهقانانو ته تخمونه مختلف قسمونه تقسیمي او زراعتي اوزار چې دې ته هر دهقان ته 2,350 افغانۍ یعنې قیمت راځي. نو دا ډېر ښه پروګرام دی او نن مهمه مسله چې دا هغه د پچیر اګام او بچکوټ ولسونو ته زیری دی چې دواړه ولسوالۍ چې پخوا د سباټ په پروګرام کې د زراعت یا د کرنې وزارت شاملې نه وې هغه هم دوی په خپل پلان کې ونیولې او هلته به دا پروګرام تطبیقېږي چې دا په خپله دغه ولسونو ته چې ډېرو جنګونو ځپلي دي او هلته مشکلاتو نو دا هغې لپاره ښه زیری دی. زه د دې ټولو نه مننه کوم ټول همکارو ادارو نه او بالخاصه د کرنې ریاست محترم رئیس او همکارانو نه مننه کوم چې د شپه ورځ هلې ځلې کوي تر څو افغانستان په عمومي شکل باندې او ننګرهار په خاصه توګه باندې هم خودکفا شي او هم زموږ زراعتي تولیدات په داسې اندازه باندې شي چې د خپل ولایت مشکلات هم رفع کړي احتیاجات او په عین حالت کې نور ولایتونو ته او د هېواد نه بهر صادر. د کرنې رئیس انجینر سمیع الله نصرت ویل چې د ان ایچ ایل پی برنامې له مخې د سرود کامې بډیکوټ بهسودو مومندرې ګوشتي او کوز کونړ ولسوالۍ وسل بزګرانو ته د 1,600,000 افغانیو په ارزښت د کبانو بچي ورکړل چې هر بزګر ته د 26,000 افغانیو په ارزښت د کبانو بچي ورسېدل او له شپږ میاشتو روزنې وروسته به بازار ته عرضه کړی شي. نوموړي ویل چې د 5,610,900 افغانیو په لګښت یې د شپږو ولسوالیو اچین کوټ داد چپرهار خوګیانو او شیرزادو 240 دیش بزګرانو ته کرنیز وسایل او اصلاح شوی دوراګه تخمونه ویشل چې ورسره به د بزګرانو شتسونځي حل شي. زموږ دوه پروګرامونه نن چې یو هم د مایانو توزیع پروګرام دی چې د کرنې وزارت د ملي برنامې د ان ایچ ایل پی لخوا نن توزیع شو. دا به تقریبا 240 بزګرانو لپاره په وو ولسوالیو کې چې دا ولسوالۍ تقریبا سرخود دی کامه ده بټیکوټ دی بیسود دی مومندره ده او ګوشته ده او خیوه ده دې کې شامل دي او 3 نفر تقریبا 20,000 افغانیو په اندازه باندې کیټ ورکول شو او دوی به هلته فارمونه لري د فارمداران دي. موږ کوشش کوو دا په نمونې شکل باندې مخکې لاړ شو د ګراس په نمونې باندې چې دغه میان او انشاءالله دا به ښه توافق ولري په دغه وطن سره نتیجې ته ګورو انشاءالله او بیا به دا تکثیر وسره. فارمونه شته دی فارمونه تقریبا زموږ د مالداري او امیرت لخوا نظر کیږي نظارت لاندې دي هغې ته ورځي نه داسې زموږ فارمونه شته دی بلکې هغه کافي نه دي موږ لپاره. موږ تولید تقریبا تاسو ګورئ چې په ننګرهار کې مین خلک ډېر خوښي دا کافي نه دي ورته تقریبا
سره سره یو څو فرمونه موږ لرو چې هغه کافینه د موږ کوم فرمونه هم جوړ کړو دا پروفیشنل راغله ان شاء الله د بهم کمیبي سره بل دا چې موږ د سرحد لرو سرحد د تاسو کوم یان ګوري بازار کې اگر عزیز موږ ټو وظیفه دار چې هغه مخول وسو دا کاری کې ځنې ویروسونه دی ځل کې نو مشکلات لري سره نو موږ پر مهمه موضوع هغه ده چې ګوري چې د مختلف رایټین دی د مایانو او د دې لپاره د دې مواد او د شان او توافق نظر د هوا سره کو دا ګرس رایټین شي تقریبا شپږ نشته کې بدای حاصل وو تاسو ګوري د شپږ مختلف ورسوالي دي او دا زموږ راتلونکي ورسوالي دي چې تقریبا زراعت او مالداري خو دا موږ د هم موږ هڅه کړې ده د والي سره پیدا باندې ټول ورسوالي په بانک شامل کړي دي تاسو باندې وکال کې د شاید اوسې کې مختلف ورسوالي کې مختلف بنانه شي بزګرانو په یاد مرستو خوخي خوده او غوښتنه وکړه چې ور سره د کرنې اړوند بلابیلو برخه کې نور مرستې هم تر سره شي.